الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. معززو قدرمندو ورونو او خويندو زمونږ استاد ډېر ورونه او خويندې درود شریف زیات وای، نو یو څو هغه ځایونه زه تاسو ته یادوم چې په هغه کې درود شریف ویل مکروه دي. نو فقهای کرام اووه ځایه لیکي چې په دې اووه ځایو کې درود شریف یا کلمه شریف ویل مکروه دي. اول چې کله یو تاجر یا دکاندار د یو شي خوله خلاصوي او یا یو شی خرڅوي، په دا وخت کې درود شریف ووایي او یا هم لا اله الا الله کلمه ووایي یا بل ذکر وکړي، نو دا عمل مکروه دی. ځکه چې دغه خرڅوونکی چې دا کم شی خرڅوي په دې وخت کې چې درود شریف وایي یا کلمه وایي یا نور اذکار وایي، نو دا هغه اخیستونکي ته ترغیب ورکوي په دغه شي کې چې زه دغه شی پر تا باندې خرڅوم، یعنی تا ته ډاډ درکوم چې زه څومره ښه مسلمان یم، کلمه ذکر درود شریف دا زما پر خوله باندې جاری دی، نو تا خو نه خطا باسم، دوکه نه درکوم. نو دا اطمینان ورکوي چې پر هغه اخیستونکي باندې د خپل شی په اعلی قیمت باندې خرڅ کړي. نو دا وخت کې درود شریف یا کلمه ویل مکروه دی. دویم، په حالت د جماع یعنی کوروالی کې چې څوک کوروالی کوي درود شریف ویل په دا وخت کې مکروه دی. دریم، په حالت د قضای حاجت کې یو څوک قضای حاجت کوي، خپل ضرورت پوره کوي، هغه که وړې بولې وي که لوی بولې، په دې وخت کې درود شریف ویل په خوله باندې مکروه عمل دی. څلورم دا چې یو څوک یو شی خرڅوي پر هغه شی باندې درود شریف ولیکي د دې شی د شهرت لپاره، یا په دوکان باندې به درود شریف جر په زوره وایي چې خلک ورته راوګرځېږي. د دغه شانو د شهرت لپاره درود شریف پر لیکي یا یې پر وایي، نو دا درود شریف ویل په دا وخت کې مکروه دی. پنځم دا چې کله یو څوک ولاړیږي یا سره شوري یا کښیني یا یو شی یو چاته ورغورځوي، په دا وخت کې وایي درود شریف ویل مکروه دی، بلکې یا الله به وایي یا به الله اکبر وایي یا نور، درود شریف به په دا وخت کې نه وایي. او شپږم دا چې کله یو تعجبي امر یو تعجبي کار پیښ سي او دی په تعجب کې واچي، دې وخت کې به درود شریف نه وایي، درود شریف مکروه دی، بلکې سبحان الله به وایي. اووم ځای دا چې د ذبح په وخت کې یعنی چې حلاله کوي ذبح کوي، په دې وخت کې به بسم الله وایي، درود شریف به نه وایي. او بعضې فقهاو اتم هم ورزیات کړی دی، هغه دا چې کله وسړي ته دا پرنچی راسي، نو په دې وخت کې بعضې خلک الحمدلله وایي، نو په دې وخت کې د الحمدلله پر ځای باندې درود شریف ویل مکروه دی. دا ځایونه فقهاو لیکلي دي، او تاسې هم د دغه ځایونو سره اشنا سئ، په دې ځایونو کې درود شریف مه وایاست. رد المحتار دا په اول جلد کې راخیستی دی په مطلب فی المواضع التي تکره فيها الصلاة على النبي صلی الله علیه وسلم، او همداشان په شرح الوقایه کې راځي، او په مجمع الانهور کې راځي څلورم جلد کې، او داشان په الاشبه والنظائر کې راځي په القاعده الثانیه کې. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستاسې د اسلامي پوښتنو جوابونکی مفتی حکیم الله صابر الحنفي صاحب.